وای چې په لوري د کعبې د چا سفر وي ما په داسې قافله کې چاله ورکړی او پس د مرګه چې زیارت د یار کومه زما سترګې مدینه کې چاله ورکړی چې په لوري د کعبې د چا سفر وي ما په داسې قافله کې چاله ورکړی پس د مرګه چې زیارت د یار کومه زما سترګې مدینه کې چاله ورکړی او زبا د هر چا نه سیوا غږېدم زبا د هر چا نه سیوا غږېدم د محبت د حادثې نه وروستو د ځمکې غږ راځي زما نه راځي زبا د هر چا نه سیوا غږېدم د محبت د حادثې نه وروستو د ځمکې غږ راځي زما نه راځي او یم مزدورکاره زما جیب کې صرف 100 روپۍ دي یم مزدورکار زما جیب کې صرف 100 روپۍ دي ډکه بازاره زما جیب کې صرف 100 روپۍ دي یم مزدورکار زما جیب کې صرف 100 روپۍ دي ډکه بازار زما جیب کې صرف 100 روپۍ دي او پروردګارا څوک سوالګر راته مود روا پروردګارا څوک سوالګر راته مود روا پروردګارا زما جیب کې صرف 100 روپۍ دي پروردګارا څوک سوالګر راته مود روا پروردګارا زما جیب کې صرف 100 روپۍ دي او دا زړه مې غواړي چې د سرو سره دی وتلمه خو خپل یار زما جیب کې صرف 100 روپۍ دي او چې د وختونو دانشته وای چې د وختونو په نيزو روان دي او هغه ژوند زما په خپو روان دي د برباد شوي ژوند پوښتنه کوي زه ورته وایم په مزو روان دي د برباد شوي ژوند پوښتنه کوي زه ورته وایم په مزو روان دی دا ته چې تللی نو وخت ولاړ دی خو ستا تصویر ته په کتو روان دی دا ته چې تللی نو وخت ولاړ دی خو ستا تصویر ته په کتو روان دی او دغه د کام د سر سودا چې کوي دا سړی تا سره په سو روان دی د لګېدلي زړه پیوند خراب شو خدای زمانه خدای ژوند خراب شو د لګېدلي زړه پیوند خراب شو خدای زمانه خدای ژوند خراب شو څنګه د خلکو څه مزه نشته دی او که زمونږ د خولې خوند خراب شو څنګه د خلکو څه مزه نشته دی او که زمونږ د خولې خوند خراب شو د تسبیحاتو چې پابند سړی و هغه چې و د تسبیحاتو پابند هغه سړی ستا په مړوند خراب شو او په وینو رنګ د پښتنو کور یم په وینو رنګ د پښتنو کور یم هی هی د رنګ رنګ حادثو کور یم په وینو رنګ د پښتنو کور یم هی هی د رنګ رنګ حادثو کور یم د شهید شو ارمانونو خار یم زه د لوټ شو قافلو کور یم د شهید شو ارمانونو خار یم زه د لوټ شو قافلو کور یم زمانه هیڅ پوښتنه نه ده شوې زمانه هیڅ پوښتنه نه ده شوې مالک خرڅ کړی په پیسو کور یم او زه د آبادو جوماتونو ښار کې د یو مزدور بې دروازو کور یم زه د آبادو جوماتونو ښار کې د یو مزدور بې دروازو کور یم مننه جي زه د آبادو جوماتونو ښار کې د یو مزدور بې دروازو کور یم او زه مسافر د نامعلوم سفر یم د ختم شو فاصلو کور یم او د بلوچیانو په ګاونډ کې اوسم د رکو شو جنازو کور یم او دغه یو ملګري فرمایش کړو چې موږ دا یو څو شعرونه نور وایم چې د دوزخ تګو جنتونه نو دانشته وایي چې د دوزخ تګو جنتونه نو زه به ورتلم خو د یار پلونه نو د دوزخ تګو جنتونه نو زه به ورتلم خو د یار پلونه نو د یار په مخ باندې خالونه نو که سپاره کې آیاتونه نو د یار په مخ باندې خالونه نو که سپاره کې آیاتونه نو هغه چې ډیر انسانیت او چا کې په هغه ښار کې جوماتونه نو هغه چې ډیر انسانیت او چا کې په هغه ښار کې جوماتونه نو مطلب په زړه کې د چا نوم موجود ما پسې شاته آوازونه دي
مطلب پزړه کې د چا نو موجود ما پسې شاته آوازونه نو زمونږ درد محسوسول اسانو خو بعضې خلکو پسې زړونه نو زمونږ درد محسوسول اسانو خو بعضو خلکو پسې زړونه نو درمانه مونږ داسې خوبونه لیدل هغه چې هېڅ تعبیرونه نو د یو ملګري فرمایش کړو د هغه په خوښه باندې وامه باسط ته دې هم ډالی وي او شیرباز ته دې هم ډالی وي چې تا ته به لفظونو کې غم څنګه بیانوي سړی تا پسې خفه نه مړه تا پسې خمري سړی او تا پسې به تیر شي زایدان د ایمانونو نه تا پسې خو نیم نس کې سلام راګرځوي سړی او تا پسې په غرونو کې مشکلې لارې سمانه تا پسې کشي پل سرار کوم وحي سړی او بې له تا نه یاره دا زمونږ ژوندون به داسې وي هسې په تیاره کې لکه لاس چې تپوي سړی او ستا د نوم الزام به یاره هم باعث فخر وي ستا نامه په لاس نه مړه لیکي په تندي سړی او تا پسې درمانه ثوابۍ په یو قدم کې ده تا پسې خو یاره هندوستان هم راځي سړی